السلام علیکم دوستانو، تازه ترین اپډیټ تاسو سره د سندرغاړي نغمې باره کې شریکوم چې هغې سندرې پرېښې دي او د الله لور ته مخه کړې ده، یعنی خانه کعبې ته د حج دپاره تللې ده. دغه تفصیلات او ویډیوګانې به هم در سره شریکوم چې هغې سندرې ولې پرېښودلې، هغې ته داسې کوم خیال راغلی دی چې هغې سندرې پرېښې دي. تفصیلات به په دې ویډیو کې وګورئ. زموږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ. دوستانو، نغمه خو به تاسو پیژنئ چې هغه یوه داسې سندرغاړې ده چې د پښتو دپاره په زرګونو لسګونو سندرې ویلي دي. نغمې په یو وخت کې د افغانستان مشهور کوم سندرغاړی چې استاد منګل، هغه سره یې واده کړی. استاد منګل چې دی د لغمان اوسېدونکی دی او نغمه چې وه د قندهار اوسېدونکی وه. دوی دواړه په کالج کې یو ځای وو، نو د هغې نه پس بیا د دوی دواړو یو ځای مینه شروع شوه او بیا یې واده وکړو. دوی څه وخت دغه کورنۍ چې وه دا ډېره زیاته کامیابه ښه ژوند یې تېرېدو، څو بچي هم وشول، خو بیا یې ترمنځ تاوتریخوالی پیدا شو. دوی امریکې ته هم لاړل، خو د دوی ترمنځ طلاق وشو او بیا منګل چې کوم هغه لا تر اوسه واده نه دی کړی، خو نغمې یو بل کس سره واده هم وکړو. اوس مهال د نغمې باره کې چې کوم خبر دی او هغه دا دی چې نغمې سندرې پرېښې دي، هغه حج ته تللې ده او هغه د امریکې نه د حج دپاره سعودي عربستان ته راغلې. نو قدرمنو دوستانو، داسې ښه خبر چې موږ واورو یقینا چې زموږ زړه خوشحاله شي، خو متاسفانه چې کوم خلک هم دا خبر خوروي نو پوره تحقیق یې نه دی کړی، ځکه چې دې خبر کې څه دومره خاص حقیقت نشته. البته د هغې څه د نقاب تصویرونه چې دي په سوشل میډیا باندې ډېر زیات وایرل دي، خو هغې حج ته نه ده تللې. الله پاک دې قبوله کړي زموږ سره د ټولو مسلمانانو سره چې د حج دغه فریضه هر مسلمان ادا کړي او الله پاک دې د هر مسلمان حج قبول کړي. د نغمې باره کې تازه ترین اپډیټ همدا و چې تاسو سره مو شریک کړل. ویډیو لایک کړئ، چینل ضرور سبسکرایب کړئ.